هسې ګلاب شاه تا ته خو خدای ډېر ښایسته باغ درکړی که نه دا اوس وګوره ته والا وروره باغ چې ده که نه ډېر زیاته میوه هم نیسي دا باغ او مڼې پکې دي ما وایي چې یو څو تصویران درته ویستی وی که نه زه خو روان وم بیا کلي ته روان وم او ستاسو د باغ به مې صفتونه خپل کلیوالو ته کړی وی چې یاره زما یو ملګري داسې ښکلی باغ ته ګورې نه وله زه یو خبره ته کوم نظر چې د څومره کار کوي که نه تر هغه سره پورې دا ټول د مڼو باغ ده لکه دې خو او دا پایې خو ما خپل ډبره لګولې دي ګرانه دا څه وی خو دا مخامخ کور ګورې دا کور هم زما ده بلکل بلکل خو چې الله وکړي که نه په دې خو دې پایه لګولې ده که و دا هم دې پایه دی په ټیلیفون پایه ده هسې که چیرې انشاءالله که زمونږ او ستاسو دوستي وشوه نو ډېر به راسره خوشحاله یې بس خدای دې وکړي چې زمونږ او تاسو دوستي وشي دا خو ډېرې خوشحالۍ خبره ده دا وګوره ښکلی جایداد ښکلی باغ هر څه ښکلې بنګله هر څه خدای تا ته درکړي هر څه لرم هر څه موټرې ووایه موټرې دا خو د خوشحالۍ خبره ده دا ولا چې خوشحاله شم ډېر برګین هم لرم خپل یو دانه دا څه وایي ډېر خوشحالۍ خبره ده یار بس پهلوانه دا خو د الله پاک داد ده که نه بېشکه په دغې کور نه ده دومره پیسې مې لګولي دومره پیسې خالي دا پایه ګورې پایه په دغې پایې باندې و لکونه روپۍ تېرې دي صرف انټرنېټ دپاره دا پایه لګولې ده لکه د وای فای لپاره که نه یا پرینه ډېر هوښیار یې والا ډېر مصرف دې کړی او دا ونې ګورې ونې دا هره ونه د ارمبل د میوه یوه ونه راوړې ده یار دا یو تصویر به نه عکسونه به نه اخلې که نه ونې چې دي د خارج نه راغلي دي دا ډېرې نامي ونې دي ده یاره ستاسو دا باغ مې ډېر خوښ شو که نه ګلاب شاه ډېر مې خوښ شو باغ کې چې هر رقمه میوه غواړې پکې ده قربان دې شمه ما ویل چې هر رقم میوه پکې ده نه ما ویل چې کلي ته ځم چې یو څو بوټي د ګاډي کې واچوي ځان سره ویسم بیا که نه بوټي ولې نه در به کومه ته نیالګي به ځان سره ویسي کور مخې ته به دې ولګې ګوره زما یو زړه نیه ده ګوره چې بوټو ډېر شوقي ده ګوره چې د میوې بوټي در راکړي انشاءالله ور به کوم ورته یاره پهلوانه دا ځمکه بله ځمکه مې ده خو بسې د ځمکې نه ده موږ نوکران یو نوکرانه یو زوی خو مې څو ورځې مخکې فرانسې ته لاړه خو دا چې کومې تا زومګړی چې ده که نه چا تلوشو ته کومه هغه د خیر سره بل ورځې لاړ عمرې ته هغه عمرې نه لاړ عمره یې وکړه ښه ګلاب شاه هسې خو دې ښه صحیح پېژنم چې زما انډیوالې خو لیکن ستا دا باغ او دا کور دا مې نه و لیدلی ډېر خوشحاله شوم ولې نه خدای دې پکې برکت واچوي بس پهلوانه قربان دې شمه دا خو د الله دا ورکړه ده که نه چې دومره جایدادونه او دومره ځمکه یې راکړې ده بس انشاءالله که چېرته زما او ستا دوستي وشوه تا د خپله لور زما زوی ته راکړله نو ستا لور نه ده د ویښته قدر د کار هم په کور کې نه کوي 5 دانې نوکرانې مې نیولي دي کور کې جارو کوي پخلی کوي کالي مینځي ټول کار به هغوی کوي دا به لکه د شهزادګۍ کلارې به ناست دی بیخي بېغمه اوسئ یو کور چې ده په شارنو کې مې اخیستی ده یو مې په وزیر اکبر خان کې اخیستی ده 2 کوره مې دلته په ارزان قیمت کې اخیستي دي بیخي بېغمه اوسه وروره قربان دې شم ګلاب شاه ګوره ته زما انډیوالې زما دوست دی زما ګوره د ماشومتوب انډیوالې لیکن تا سره زما دا قول ده انشاءالله الله دې وکړي چې زما او ستا پکې خیر وي انشاءالله زغم مه کوه زما لور ستا په خدمت کې ده بس سبا به جنج رالیږه له خیره سره دسمال در کوم هېڅ چوټ به نه وی ګوره ښه او که نه هېڅ هغه مه کوه خو دا ته چې د تلو کې ګوره یو څو بوټي ګاډي کې ته واچو چې ګوره زما نیا ګوره ډېر د بوټو شوقي ده ګوره در کوم انشاءالله بېغمه اوسه او انشاءالله دا څو ورځې بعد حاجي صاحب هم را روان ده د خیر عمرې نه بس الله دې راولي الله دې راولي پهلوانه داسې لاړ شو زړې ته راځه ګلاب شاه ودرېږه که نه چېرته لاړې زه تا پسې راغلم دا کوم ځای نه را پیدا شو دا څوک ده ستړی مه شي صاحبه ستړی مه شي السلام علیکم تکړه ګلاب شاه لکه چې دیکان در راوستی دی ګلاب شاه مخ ته ولې واړاو صاحبه نه هېڅ مخ مې نه راوړی مېلمه راغلی و مېلمه مې وړه حجرې ته ستا پوښتنې له راغلی و ښه ما وی کې نه دیکان راغلی چې دا بوټي راته ښکاره کړي چې دا ولې وچ شوي دي صاحبه مېلمه مې په دې باغو باندې ټولو باندې وګرځاو پورې غاړې باغ ته مې بوولی و ټولو باندې مې وګرځاو چکر مې ورکه ورته ښه مېلمه دا د خدای ورکړه ده دا زما باغونه دي بس دا وګورئ دا ما کور جوړ کړی دا ما ډوې لګولي دي بس خدای راکړې ده مور یو زوی یم پوه شوې او دا ګلاب شاه نه دی د تقریبا 11 کاله ما سره کار وکړه ډېر زحمت کسه سړی دی او ما هم ساتلی دی یعنې دا ستا نوکر دی دلته سره کار کوي هو که نه نوکر مې دی ولې ښه ورکه
دا خو زما دا سر خلاص کو دو خو ځان نه ماته ځان رئیس جوړ کړی و وایي دا بنګلم زما ده او دا باغونه هم زما دي او دا جایداد ټول زما ده والله شاته باغ ته بوتلم وایي هغه باغ هم زما ده او دا پای نه دا پای چې شاته ګوري دا وایي ما ځان ته لکه وري سپیشل زما د ټلیفون ډایګي دي او دا وایي ټول جایداد زما ده او دغه مړه بیخي ماته د غر نه ته سمه غوښه جوړه کړو سینې ته شوروا جوړه کړه دا لکه دروغ وایي نه زما د خدای خوله ماته کي چې دا باغ خو زما نه ده باغ خو د ملک صاحب ده ما په کسې چټي مې بس خولې نه ووتله په څه خاطر د دومره ځان غټو ته معرفي کړی و دا خو به زه درته وایم وزړګیا ده خو ځان ماته غټ سړی معرفي کړی و وروره ده ما نه لور غوښتله وایي دا باغونه زما دي او دا بنګلې زما دي او دا دغه دي او زوی مې یو تللی فرانسې ته او بل زوی چې ستاسو زوم جوړېدو والا ده هغه تللی حج ته او هغه به هم دغه ورځو کې را رواني زه خو بیخي داسې خبرې راته وکړې چې بیخي زه وروره د دروغ درته ویلي هغه زما زامن دي یو فرانسه کې دی یو عمرې له تلی دی دا دومره نمت خرامه ده د 11 کاله ته ما وساتلې ته داسې کارونه ځان د خان مې معرفي کړی دی او زه د ورته نوکر مې معرفي کړی یم داسې کار څوک که دا 11 کاله تا ما سره دلته په دې ځای کې تېر کړه ولې وروره د خپل مالک سره ته نمک حرامي کې دروغ ولې وې خو صفا راته وایي چې زه دغه د دهقان یم دغه سړي زه کار کوم دغه سره نوکر یم تا ځان نه ماته رئیس جوړ کړی دلته او رئیس دې په دا خو ژوندی دی او ده نه تا مړی جوړ کړی ده ته دومره ظلم ما سره کړې زه خو د مور یو زوی یم سبا به تا ما نه په دې باغو په دې بنګله خېټه اچولي پوه شې ته به چې دا زما ده ته اوس نه ماته معلوم شي ځه نور چې را نه شي نو زما کار نه نور چې ته را نه شي ځه ځه مېلمه ملک صاحب ما ته ځو چا به ما پیدا قابل نه ځه ملک صاحب داسې کار نه کومه خیر دی ملک صاحب ملک صاحب هم زما خبره وانه اورېدله خیر ده که نه